وعليكم السلام سمعت ورحمة الله. خير خير دي وقت غاليات كي ولا ما دا اخد مخي كي منغا دا بيزوغان الميديو كرلا ارينا ما دار الميديو وا ان شاء الله چاپتا سو غوري او دا خو خمشي زما مسافر نوتا دا ريكويست چي زما دا ويديو غوري او دا ټول مسافر بارا چي پي يو اي كي په قطر كي كي سعودي كي هر دي كي نو مسافر رو دی دا سونه خسته نظاری دی دا زی ډیر مزیدار زی دی تو ګور دا پوتی ډیر مزیدار او خسته ماحول دی ان شاء الله چې دا تاسو ګورئ تاسو باندې خوښ شي ان شاء الله تاسو هم دم داله کو چې زمونږ کم د کی برګر دی چې هغه ټول دا ګوري او بیا مونږ ته ریکوست کی او زمونږ ته دغه کی والسلام السلام علیکم.